بل یو حدیث په آخره کې بیانول غواړم. هغه حدیث ډیر قیمتي حدیث دی. موږ لږ محنت کړی دی، ډیر هم کړی دی، لږ راته پاتې دی. حدیث دا دی، مسلم کې حدیث دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي من صام رمضان، چا چې د رمضان المبارک د میاشتې روجي ونیولې، ثم اتبعه ستا من شوال، او بیا د رمضان نه پس چې کومه میاشت را روانه ده د شوال د میاشتې شپږ روجي ونیولې، کان کصیام الدهر، لږ عمل دی، ورکوټي عمل دی، لږ محنت دی، خو اجر ته وګوره څومره لوی اجر دی، څومره عظیم اجر دی. د الله رسول وایي د رمضان نه پس د روجي ونیولې څو ستن شپږ روجي دي ونیولې، کان کصیام الدهر، د دې شپږو روجو د برکته الله رب العالمین تعالی دومره اجر درکوي چې گویا تا یو کال مسلسل روجي ونی. نو د دې د وجه نه ورکوټي عمل دی. موږ د رمضان د میاشتې روجي ونیولې، د حدیث په یو حصه باندې عمل شوی دی، د شپږ روجي راته پاتې او بې انتها مختصر روجي دي، شپږ د ګوتو په شمار. دیش روجي موږ ونیولې، اسانه وي که سختې وي؟ بې انتها اسانې، الله راته اسانې. شپږ روجي پاتې دي. نو راځه چې دا شپږ روجي ونیسو او دغه عظیم اجر د خپل رب العالمین نه حاصل کړو چې هغې ته اجر د یو کال د روجو ویلی کېږي. نو د دې د وجه نه هر مسلمان رور او هر مسلمانه خور د دې اهتمام باید چې په دې میاشت کې د شپږو د روجو وکړي چې د شوال دا شپږو روجي دا ته قضا نشي، باید چې دا ډېرې په پابندۍ سره ونیسي. بیا په دې کې ضروري نه ده چې دا روجې به ته پرله پسې نیسي، مسلسل به نیسي، شپږ واړه به په یو ځای نیسي، نه، یو روجه دې اوس ونیوله، دوه ورځې پس یو ونیسه، دغه شانتې وقفه پکې ورکوه. نو د دې د وجه نه د وقفې او فطرتن هم دا نیویش، په دې کې څه حرج نشته. حدیث عام دی. نو که چا فطرتن هم ونیول الله به مقه شانتې اجر ورکوي، او که چا یو شانتې ونیولې هغه هم الله هغه شانتې اجر ورکوي. خو غوره عمل علما لیکي چې هغه دا دی چې یو ځای ونیولی شي، پرله پسې ونیسي، ځکه په پرله پسې نیولو کې د انسان د نفس ته ډېر زور میلاویږي. هر کله چې نفس ته تاسو څومره زور ورکوو د الله په بندګۍ کې، دومره به د هغه عمل اجر هم ډېري. نو د دې د وجه نه چې د دې عمل نه موږ محروم نشو. انشاءالله اراده هم د ټول به نیسو که نه، الله دې موږ ته توفیق راکړي.